السلام علیکم وخت مو په خیر نن چهارشنبه د تلیا میزان شپږمه نیټه ده د شمشاد خبری ټولګي ته خره غلاست د خبرونو پیل پر مهمو سره کو ولسمشر غنی پر مذاکراتی پلاوی باور لري د افغانستان سیمه ایزه جګړه چې نړیواله کې مدغم شوی د خبرو له لارې حل کېدلی شي This is not a civil war. If it were a civil war, it'd be over. زمونږ د هیواد جګړه کورنۍ جګړه نه ده. دا یو سیمه ایزه جګړه ده چې په نړیواله جګړه کې مدغم شوی. د سولې خبرې او پیغورونه ولسمشر طالبانو ته وریاده کړي چې د امریکا تړون قرآن او سنت مهم دي چې په اساس خبري وشي. کمرزښت انار په زحمت باندې بارزښته کیږي. کندهار کې مرز وهلي هغه حاصلات په ناردانو باندې دي چې بازار کې خریدار نه لري. د نن اقدام چې سبا نه تعقیبیږي د کابل ښاروالۍ یو ځل بیا د واټونو د خلاصون لپاره د کراچیو د لرې کېدو کمپاین پیل کړی کراغلاس اوس هم بشپړ خبرونه حکومت او طالبان د اختلافي ټکو پر جنجالونو باندې پیغورونو ته ورسېدل ولسمشر غني طالبان ننګولي او غوښتنه یې ترې کړې چې قرآن او سنت ورته مهم دي که د امریکا تړون خو طالبانو د ښاغلي غني په ځواب کې ویلي دوی ته د لارښوونې په ځای دي د قرآن کریم تلاوت زده کړي د ملي شورا غړي او د بشر حقونو کمیسیون پر روان تاوتریخوالي اندېښنه ښیي او د دوی ترمنځ تبادله شوي پیغورونه مسخره بولي نږدې درې اونۍ وشوې چې افغان لوري په پردي وطن کې د روانې کشالې د حل لپاره د کاري اصولو په توافق باندې بحثونه کوي خو وروستي شوي نه دي نه یوازې چې اصول نه دي بشپړ شوي خو برسیره پر دې په اختلافي ټوکو یو بل ته پیغورونه ورکړي طالبان خبرې له امریکا سره د هوکړې په دوام خو جمهوریت د امریکا هوکړې څخه بهر په نوي چینل خبرې غواړي مذاکره کوونکي د خبرو په میز ناست دي خو ولسمشر غني له طالبانو څخه د پیغور په ډول پوښتنه کړې طالبان قرآن او سنت ته ترجیح ورکوي که امریکا سره خپل تړون ته طالبانو بیا د ولسمشر غني د خبرې په ځواب کې هغه ننګولی چې د قرآن کریم تلاوت زده کړي له امریکا سره زموږ توافقنامه د قرآن او سنت په اساس لاسلیک شوې او راتلونکي پړاوونه به هم د همدې جادې عبور کوي موږ ته د قرآن او سنت په اړه مشوره مه راکوئ په خپله د قرآن کریم تلاوت زده کړئ د دوی ترمنځ د پیغورونو موضوع ټولنیزو شبکو کې هم لاس په لاس شوې ده دا د دواړو لپاره د شرم خبره ده چې بهرنیان راټولیږي دی خبرو ته کښېنوي چې تاسو خپل د افغانستان مسایل د خپلو خبرو له لارې حل کوي مګر همدې یو بل ته پیغورونه ورکوي ما در این پروسه هر چقدر بتونین بردبار باشین حلیم باشین و موارد یا واجه هایی که میتونه باعث تنش این پروسه بشه از اونا باید خودداری بکنین لدی ور هاخوا په افغانستان کې روان وضعیت د اندېښنې وړ بلل کیږي خو د ښکېلو غاړو ترمنځ په خبرو کې پرمختګ ډیر قرار دی خواست مکرره کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستانی بوده که طرفین از طریق مذاکرات از طریق گفتگو به جنگ پایان بخشند عام افغانان هم روان وضعیت په کتو د جمهوریت او طالبانو پر روانو خبرو نیوکه کوي موږ د ټولو د دولت نه او د طالبانو د مذاکره کوونکو نه د طالبانو له ډلې نه زموږ غوښتنه دا ده چې د جنګ ته پایله وبخښي ځکه چې ډېری کسان زموږ د وطن خپل لاسونه پښې او خپل ځان لاسه ورکړی دی په لویه کې دواړه خواوې په خبرو کې پرمختګ ته هیله مند دي خو وایي د افغانستان جګړه اوږده ده او د مسایلو حل ته باید حوصله موجوده وي خو باور دا دی چې په موجوده اختلافي مسایلو کې داسې څه نه لیدل کیږي چې دوی دې له خلکو د حوصلې غوښتنه وکړي ولسمشر غني وایي خپلواک متحد او ډیموکراتیک افغانستان یې مطلوب هدف دی چې نړۍ سره په سوله کې وي او د دوه لسیزو د لاسته راوړنو پراختیا او ساتنې وړتیا ولري ولسمشر دا خبرې د دوهې د شخړو او بشري مسایلو مطالعاتو مرکز کې کړې دي ولسمشر غني په دوحه کې افغان پلاوی پیاوړی بللی چې ستونزې په وخت حل کولی شي او د پراخ ملاتړ څخه برخمن دی ولسمشر وایي افغان جګړه کورنۍ نه بلکې سیمه ییزه جګړه ده چې په نړیواله جګړه کې مدغم شوې ولسمشر غنی د سې شنبې په ورځ په دوحه کې د شخړو بشري مسایلو مطالعاتو مرکز کې سوله د افغانانو شدیده هیله او لیوالتیا یاده کړه چې همدې موخې ته د رسیدو لپاره یې سلګونه د نشه یي توکو قاچاقبر او زرګونه طالبان خوشې کړل موږ یو متحد دیموکراتیک او حاکمیت لرونکی افغانستان غواړو
چې په خپل هم په سوله کې وي او له نړۍ سره هم. سیمه ییز هیوادونه او نړیوال هم زموږ د دې وړاندیز ملاتړ دي. ولسمشر په دوحه کې د حکومت مذاکراتي پلاوی پیاوړی یاد کړ چې ستونزې په دوه ساعتو کې حل کوي او ادعای وکړه چې د طالبانو د ستونزو حل بیا دوه ورځې او حتی اونۍ نیسي. We have a negotiating team that is authority and the mandate. موږ سولې داسې پلاوی لرو چې د خلکو له خوا یې ملاتړ کیږي. دا لومړی پلاوی دی چې په وړه کچه باندې اداره کیږي. موږ په دې پلاوی باور لرو. We trust them. ولسمشر د غراز د هیواد جګړې ته په اشاره ویل چې افغانستان ته خورا زیان اړولې. د ولسمشر په خبره دغه جګړه سیمه ایز ده او په نړیواله جګړه کې مدغم شوی. This is not a civil war. If it were a civil war, it'd be over. زموږ د هیواد جګړه کورنۍ جګړه نه ده. دا یو سیمه ایز جګړه ده چې په نړیواله جګړه کې مدغم شوی. د ترهګرې په پنځمه صفه کې مدغم شوی او دا د شبکو حکومتونو جګړه ده. ولسمشر غنی افغان میرمنې پیاوړی یادې کړې چې خپل خبره واستاز ولي کولای شي. ولسمشر د غراز سیمه ییز اتصال د سولې لپاره مهم یاد کړ. ولسی جرګه ځان د سولې پروسه کې حاشیه کې ګوري او دغه پروسه ورته ګونګه ده. د ولسی جرګې رئیس وایي په راتلونکي اونۍ کې به د مصالحې عالي شورا چارواکي عمومي غونډې ته ورغواړي چې د روانو مذاکراتو په تړاو د ولس استازو ته وضاحت ورکړي. په همدې حال کې ولسی جرګې ته د یو شمېر نوماند وزیرانو تحصیلي اسنادونه ورسېدلي چې د همګړۍ په اړوندو کمیسیونونو کې تر څېړنو لاندې دي. د ولسی جرګې غړي ګیله لري چې د سولې له بهیر لري ساتل شوی او دغه پروسه له سترګو پناه روانه ده. د جرګې غړي وای نه پوهیږي چې د سولې په خبرو کې څه تیریږي او څومره د ولس هغه غوښتنه چې واقعي سوله د په پام کې نیول شوی. په جلسه کمیټه رؤسا به هفته پیش روی با جندا شامل نموده تا مسئولین مصالحه ملی به تالار تشریف آورده وضعیت را نمایند. وکیلان وای د مکرر غوښتنو سره سره بیا هم حکومت د کابینې پور معرفي کېدو کې ناغېړي کړې چې دوی اندېښمن کړي. د جرګې رئیس بیا وای د څو محدود نوماندانو پرته نور ټول نومان وزیران ور معرفي شوي او دمګړې په اړوندو کمیسونونو کې اسناد تر څېړنو لاندې دي. نه پېژن چې حکومت ولې موږ ته کابینه نه معرفي کوي. که کابینه موږ ته نه معرفي کیږي راځي لطفا موږ د تالار دروازه وتړو. صرف وزیر ابو برق لوی سارنگوال صاحب و چند وزیر دولت در امور شهدا سال حوادث و امور پارلمانی غرض اغزرایی به ولسی جرگه معرفی نشده متواقی تمام وزرا و ریاست های عمومی مکتوبی به ولسی جرگه معرفی شدن و ما منتظر معرفی رسمیشان توسط رئیس صاحب جمهور جمهوری اسلامی افغانستان هستیم. خود ولسی جرګې د پوهنې او لړ زده‌کړو کمیسون بیا دا ردوي او وایي یوازې د شپږ وزیرانو تحصیلي اسناد ورسېدلي دي. از شش وزیر مکمل شده اسنادایشان، باقی تکمیل نشده اسنادای تحصیلیشان کار داریم، تذکریشان کار داریم، تابعیتی که بر افغانستان دارن، پاسپورتشان باید بررسی شود. موضوعاتی که باید تکمیل شود نشده. په لویو لارو کې لا باروډونکو موټرونو د ټکس په نوم د پیسو اخیستل د وکیلانو بلاندیخ نه و. چې په وینا یې حکومت او طالبان دواړه له دغو موټرو اخازي اخلي چې د خلکو ژوند ورسره سخت شوی دی. رسنۍ یو خبریالان دي له دې وروسته په راپورونو کې د سولې ژبه او نرم ادبیات وکاروي. اطلاعات او کلتور وزارت له خبریالانو او رسنیو وغوښتي چې په دوحه کې د افغانانو استازولي وکړي نه د افرادو احزابو او ډلو. د سولې پروسه کې د رسنیو رول تر عنوان لاندې ګډ خبري کنفرانس کې مسؤولینو ټینګار پر دې و چې رسنۍ او خبریالان دي د جګړې خبریالي په ځای د سولې خبریالي پیل کړي. د سولې پروسه کې د رسنیو رول تر عنوان لاندې دی ګډ خبری کانفرنس کې ټول بحث په دې ورټولو چې څنګه کې د شی رسنۍ او خبریالان د جګړې خبریالۍ په ځای د سولې خبریالۍ وکړي او دا سی الفاظ وکاروي چې طرفین سولې کولو ته مایل کړي. از شیوه و زبان های استفاده بکنیم که بتانه در کاهش خشونت مومد واقع شد، بتانه در کاهش اختلافات مؤثر واقع شد، بتانه در هموار ساختن زمینی برای گفتگو و مذاکره و نتیجه رسیدن صلح مومد واقع شد. کاربرد استعمال کلمات بسیار مهم است که ادبیات صلح چطور ما بتانیم جایگزین ادبیات جنگ بکنیم که نفرت، منازعه، جنگ دیگه هم ترویج میکنن و مسائل بیشتر به صورت تعصبات و تبعیض دامن میزنن.
مصالحه شوراوی اطلاعات و کلتور وزارت وای خبریالان او رسنۍ کولای شي د سولې په بهیر کې بریا ماتې نفرت نه لیوالتیا ملامتی ارامتیا د سولې طرحې په بحثونو کې مشترکاتو پرمختګونو او داسې نورو مواردو په اړه معلومات ورکړي او منفی او مثبته یا عادلانه سوله روښانه کړي. اگر خدای نخواسته این فرصت از دست بره و در نزد شرکای بین المللی مسئول شکست این پروسه حکومت و نظام و مردم نظام افغانستان باشه، در این صورت خدای نخواسته ممکن است که حمایت های جهانی کم شود و ما تحت فشار مضاعف قرار بگیریم و خطرات بزرگتری ما را تهدید بکنه. اگر جانبی صلح زدایی میکنه و صلح فرار مسئولیت میکنه، این رسانه ها هستند که نظریه بازدارندگی را آنگونه مطرح میکنن که جانبی گفتگو یا گفتمان های صلح احساس مسئولیت بکنه. په ټوله کې له دغې ناستې موخه دا وه چې څنګه کیدای شي خپلو راپورونو کې سولې ته د رسېدو لارې چارې ولټول شي او سخت الفاظ ونه کارول شي. کابل ښاروالۍ سلګونه هغه لاسي کراچۍ له عمومي واټونو پورته کړي چې د ښار امن نظم یې ګډوډ کړی و. د کابل ښاروالۍ مسؤلین وایي د امنیتي میثاق په نوم یې پلان جوړ کړی چې له مخې به یې هغه کراچۍ او لاس پلورونکي ټول کړي چې ښار کې یې ګڼه ګوڼه جوړه کړې او عامه لارې بندې کړي دي. لاس پلورونکي بیا وایي په تیرو کلونو کې د حوزو د مسؤلینو په نوم کسان راتلل او له دوی څخه یې هره ورځ له 50 تر 100 افغانۍ اخیستې. کابل خاروالی د لاس پلورونکو او لاسي کراچیو د لری کولو کمپاین پیل کړی او غوړي عمومي واټونه او پلیزاینه پاکړي. لاس پلورونکي وایي یو شمېر سیمې زورواکو په خپل ولکې کې نیولې او که مناسب ځای ورته پیدا شي عمومي واټونو ته به راونه وځي. چون بیچاره کل بیکار است دیگه یک مساید برای مردم بدر جانی باید جور شوه که مثلا بدر یک نفر باغساز کنه که این نفر بیکار هم در شهر وجود داره. همیا بدر جانی هم کار داره نداره، ما فامیل داره نداره، نان پیدا کردنی داره نداره. حالا بس گوشه هستیم، ما رو میکشه خودشون در سر سرک میکشه، شور مشور خودشون میپرته. اگر ما رو بغل سرک گوشه کنه منظم خط کشی کنه همی قرابندیم نمیفته، همی مرسدس ها که میار کنیم خود اینجا عده جور کرده. زینی بیا وای چی په تیرو کلونو کې د حوزو مسئولینو په نوم کسان راتلل او له ټولو کراچۍ څخه یې ورځنۍ پیسې اخیستې. بلند پول می دادم مگم در این وقتا پول نمیده کسی. چه وقت میشه که پول نمیده؟ یعنی تقریبا یک سال میشه بودن یک سال میشه کس پول نمیده. پیش از این پول بر کی می دادن؟ پیش از این نماینده داشتن جمع میکردن تقسیم میکردن در کل ارگان ها میرفت. په کابل ښار کې د عامه نظم د خرابوالي او د ګڼې ګوڼې د جوړولو یو ستر لامل همدا کراچۍ یادیږي. د لومړۍ ناحیې مسؤولین مني چې په تیرو کلونو کې له کراچیو او لاس پلورونکو پیسې اخیستل کېدې خو کسان نه پیژني. هغه اشخاص د دستروشانو به سر باندې د بزنس کې تجارت کې هغه اشخاص موږ معلوم کړي د بایومتریک په ترو باندې او عدلي قضایي ارګانونو ته معرفي کړو. بینان دغه پلان چې د ښاري نظم په خاطر باندې ده او خاصتا دغه ما در ټول څه په ټولو ناحیو کې تطبیقیږي. اوس شروع موږ له مرکزي زون نه کړې ده چې د هغې زون جز لومړۍ ناحیه ده او دومه ناحیه ده او همداسې لسمه ناحیه ده، په څنګ کې دغه نور درېیمه ناحیه ده. یو برخه دغه پلان نن له اولې ناحیې نه شروع شو. کابل ښاریان نیوکه په ترافیکو لري چې هغو موټرو ته د عمومي سړکو پر سر د موټرو د تم کېدو اجازه ورکوي چې ترافیکو ته پیسې ورکړي او هم د موټرو د ښار واټونه کم کړي دي. ترافیکا بیا در پیسې میگیره، به هیڅ کس پرچنه میته، بیا در رقم 50-50 روپه به هفته میگیره که به روز میگیره و میری کل چرایی بند میباشه. یک موټر رفته نمیتونه، این طرف هم استاد میشه، این طرف هم نمیفهمیم که یه هفته پیسه میگیره که روز میگیره. او پیسې را که نگیره چرا به دیگه پرچه میده به اون موتر پرچه نمیده. کابل ښاریان دا کمپاین نمایشی بولی او وای چې د لنډو ورځو په تیریدو سره د ښار بڼه مخکینی حالت ته ګرځي او ځینې بیا د خپل شخصي ګټې په لټه کې دي. اوس هم اقتصادي خبرونه. جنوا کنفرانس ته د چمتووالي پروسې له پیل سره اندېښنې شته چې ښایي افغان حکومت د نړیوالو اعتماد ترلاسه کولو کې پاتې راشي. حکومت کې پراخ اداري فساد، د عوایدو حیف و میل، مالي بنسټونو کې سیاسي ګمارنې او حکومت کې د حساب ورکولو روحیې کمرنګي هغه موارد دي چې د افغانستان اعتبار یې زیانمن کړی. د افغانستان 2000 کانفرانس د انتقال لسیزې د ژمنو وروستی کانفرانس دی چې تمه ده تر 2023 کال پورې د توسعه او ثبات برخو کې د نړیوالو مرستو ژمنې تازه شي.
په داسې حال کې چې افغان حکومت د نړیوالو همکاریو ژمنو تازه کولو په موخه رسمان د چمتووالي پروسه پیل کړې، هممهال اندېښنې شته چې ښایي دا ځل افغان حکومت د نړیوالو باور ترلاسه کولو کې پاتې راشي. فساد سره د مبارزې په برخه کې د افغان حکومت نه ژمنتیا، د عوایدو حیف و میل، مالی بنسټونو کې سیاسي ګمارنې او حساب ورکولو روحیې نشتون هغه موارد دي چې د افغانستان اعتماد یې زیانمن کړی. زریزو موخو په اساس باندې افغانستان د نړۍ سره څه تعهدات کړي چې هغه کې به د ښه حکومتوالۍ خبره، د بشر د حقوق خبره، د امنیت خبره، د پرمختیایي برنامو د پلي کولو خبره او د فساد سره د مبارزې خبره، جنډر او دا ډیری داسې مسایل دي چې له بده مرغه حکومت په دې تیرو دوو لسیزو کې څه د حکومت څخه مخکې پاتې راغلی. که څه هم حکومت له دغې ناستې تمه لري راتلونکو څلورو کلونو پورې د پراختیا او ثبات برخو کې د نړیوالو تازه ژمنې ترلاسه کړي، خو شنونکي وایي د فساد په موجودیت کې نړیوالې مرستې په خپله د فساد د دوام لامل کیږي. جامع جهانی با وجود ناکامی حکومت افغانستان در بحث یا در موضوع عملی نشدن تعهدات باز هم کمک میکنه و این کمک ها باز هم حیف و میل میشه و غرق فساد میشه و از آدرس کمک ها رفاه به مردم افغانستان ارائه نمیشه. این مسئله بیشتر نگران کننده است که در قسمت تداوم فساد در افغانستان کمک میکنه. خصوصی سکتور استازی وایی حکومت که د حساب ورکولو کمزوری روحیه لامل زیربنا په برخو کې د نړیوالو مرستو ډیره برخه کې فساد شوی او د خصوصي سکتور ملاتړ او ودې ته کمه توجه شوی. تیرو کنفرانسونو کې کوم ژمنه چې د نړیوال ټولنې له خوا سوي دي او هغه عملي سوي دي او په زیربنایي پروژو کې د حکومت سره مرسته سوي دي، متاسفانه بیرته یو د شفافیت د حسابدهی برنامه دلته موجوده نه و. چې زه فکر کوم په دغه کې نړیوال ټولنې چې کوم اعتماد ته هغه هم ورځ تر بلې کمیږي. ټاکل شوی د افغانستان 2000 کانفرانس د فنلند او ملګرو ملتونو په قربتوب د ملګرو ملتونو په مقر کې ترسره شي. دا د افغانستان د ځان بساینې په موخه د تحول لسیزې وروستی کانفرانس دی چې ښایي افغان حکومت یو ځل بیا د همکاریو د دوام په موخه نړیوالې ژمنې ترلاسه کړي. د کندهار باغلرون کې تازه انارو کې د طبي مرضونو له امله شوی زیان په نردانو کې راګرځوي. دغه ولایت کې دا مهال د نردانو د وچولو پروسس ځکه تر وخت وړاندې پیل شوی چې د نباتي ناروغیو له امله د چاودلو انارو کچه زیاته او د لګښتونو د ضایاتو ویره یې ډېره ده. باغلرون کې غوښتنه لري چې حکومت دې بهرنیو هیوادونو ته د وچو شوو انردانو په لیږد کې لاسنیوی وکړي. د کندهار انار که څه هم په نړیوالو مارکیټونو کې ځانګړی شهرت لري، خو سږ کال او تیرو کلونو کې د انارو کیفیت ټیټ او د نباتي او موسمي ناروغۍ له امله څخه ډیر انار پر منځ پله سوي او چاودلي دي. دلته لیدل کیږي چې د کندهار د ارغنداب ولسوالۍ اوسیدونکي دغه انارو دانې راټولې کړي او بیا دلته لمر ته پر دښت باندې واري کړي تر څو دغه انار دانې د کندهار ښار په د وچو میوو په مارکیټونو کې وپلوري تر څو هغه زحمتونه چې دوی د بزګرۍ له لارې ورباندې ستلي دي د هغه له لارې څه ناڅه پیسې آماده کړي او دغه انار دانې د نړۍ ډیرو هیوادونو ته لیږل کیږي تر څو په بیلابیلو درملو او دواو کې استفاده ورڅخه وسي. د اناردانو د وچولو د پروسیس لومړی برخه دغه ماشومان را پیلوي. دوی په کوچنیو لرګیو د انار نیمه پلټه کوي او دانې یې لاندې لوښي تلویږي. هاخوا د غره لمنې ته نږدې دښته کې ګرم لمر ته د اناردانو د وچولو پروسه روانه ده. تیرو کلونو کې د انارو باغ ښه حاصل درلود او د ګاونډي هیوادونو په مارکیټونو کې ښه ګټه ترلاسه کوله، خو اوس چې د نباتي ناروغیو له امله د تازه انارو کیفیت ټیټ دی، اړ سوی چې د زیان د یوې برخې مخه د اناردانو له لارې وګرځوي. انار وینې د دانې چې هوارې دي تخې وینې، دغه انار موږ په مارکیټ کې رانیسو، بیا را وړو دلته دانې کوو په کورو کې، بیا را باسو دلته هوارو. نو دا چاودلي انار دي چې مانا شش کال ډېر باغونه سره خوړ دي، چاودلي دي او توغونه چاودلي کړي چې یو کال یې دونونه دي کړي. نو دغه انار دي را دانې کوو. پر دغه دشته څو نور کسان هم د اناردانو په وچولو بوخت دي. د دوی له ډلې یو شمیر غوښتنه لري چې حکومت دې بهرني هیوادونو ته د وچ سوو انارو په لیږ کې د دوی لاسنیوی وکړي. د ورځې بس څلور کسه شریکان یو، درې سوه اتیا خلکې، درې سوه نوي خلکې، درې سوه خلکې بس د ورځې راوړو.
بس به شواروز کی درس او خکی کار مشکو نار به پچاو په ویارانیو سمانه په سولجی شپ دونیم سا خرسی نه مرته خپل سر نه راجولی مردا غواړی د لارې ته لسی او امنیت رات په وطن کې مو او سولو قراری راسی خو د کرن رئیس بیا وای د ولایت کې د کرنیزو محصولاتو د مدیریت پروژې لاري د دو سلویش سړو خونو د جوړولو چاري پر بشپړی دودی او په مټ پې بزګر او باغلرون کې لورت زیانونو شو ورل سیوي وي اوله درجه باید د خارج ته موږ صادر کو سیده دویمه درجه چې دا هغه موږ په مثلا د همسایه مملکو ته یا د هیواد په دننه ولایتونو کې دا په مصرف په تازه ډول موتر کې دریمه درجه چې کوم چودلی دی هغه زموږ بزګر وس دغه اناردانه جوړي وچوي او هندستان ته اکثر دازي خه مارکیټ دغه د پاره دی بل د دینه کانسنتریټ هم جوړیږي چې موږ امید بهار او د سور انار فابریکا په قندهار کې لرو دریمه درجه دی اخلي خدا هم کفایت نه کوي موږ وسکالی د زراعتي محصولاتو د پروژې د لارینه همدارنګ 250 بابا کول سټورونه سپر انرژي لرونکي دا زموږ د کار لاندې ان شاء الله په دې یو مېش کې به دا تکمیل شي د کرنې د مسولینو په باور کله تازه میوه څخه د جوس او مربا جوړولو فابریکې زیاتې سي بزګر او باغلرونکي به د هغې دوهمې او درېمې درجې تازه میوې څخه پاموړ اقتصادي ګټه ترلاسه کړي چې دا مهال په کورنی بازارونو کې په ټیټ قیمت پلورل کیږي. رسمل زمان، شمشاد نیوز، کندهار. د افغانستان د خزینه فوټبال غوره لیگ سیالۍ پیل شوې. لوبې کې شپږ لوبډلې برخه لري او لومړۍ لوبه هرات لوبډلې وګټله. په یو وخت کې د ښځو او نارینه وو فوټبال لیگ سیالۍ په یو میدان کې کیږي چې د سهار لخوا د نجونو او تر غرمې وروسته په همدې لوبغالي د نارینه وو غوره لیگ سیالۍ کیږي. د افغانستان په 12 ولایتونو کې د نجونو فوټبالي فعالیتونه شته چې له دې ډلې یوازې شپږ لوبډلو د افغانستان غوره لیگ کې ګډون کړی. دا څلورم پړاو د نجونو غوره لیگ سلې دي چې کابل کې کیږي. کمی وخت متاسفانه مشکلاتی که کرونا با وجود آورد ما نتونستیم که تیمای بیشتر به این مسابقات اشتراک بدیم. انشاءالله سالهای آینده ما ولایت بیشتر در این مسابقات خواهیم داشت. د لیگ په لومړۍ سیالۍ کې هرات لوبډله وتوانېده چې 3-0 بامیانو ته ماته ورکړي. د هرات په ګټه درې واړه ګولونه فاطمی حیدری وهل چې د غوره لوبغاړي جایزه وګټله او حمید هټریک ریکارد ځان لپاره ثبت کړ. انجونی وای د کرونا له کبله زیات تمرینات نه دي کړي. چالش ها زیاده. ما هیچ اسپانسر، هیچ امکانات و هیچ جای مخصوص بانوان نداریم. ما فقط به تایمی که هیچ کس اونجا فوتبال نمیکنه به جوش هفته و ساعت 12 تا 2 بجه ما اونجا فوتبال میکنیم و فکر کنیم خیلی وضعیت ما اونجا خراب. د افغانستان فوتبال فدراسیون وای هڅه کوي په ټولو ولایتونو کې د انجونو فوتبال دود کړي. خو انا نوی شرایطو د خوځو د فوټبال مخنی ولی افغانستان یک کشور سنتی محدودیتایی که در عرصه بانوان در کشور موجود است خوشبختانه فدراسیون فوتبال افغانستان در پیشرفت و رشد انکشاف فوتبال بانوان در ولایات افغانستان برنامه‌ای داشته د لیگ دویمه لوبه د پنجشنبه په ورځ د کابل او بلخ لوبډلو ترمنځ کیږي. هر ورځ بعد سهار لخوا د افغانستان د فوټبال فدراسیون په لوبغالي د لیگ یو لوبه کیږي چې نه ورځې به دوام وکړي. راغلاس وسام یوسو بهرنی خبرونه. ایران وایي که پر ناګورنو کرباخ سیمه جګړه ونه دریږي، سیمه ایزه جګړه به رامنځته شي. د ایران ولسمشر حسن روحانی ګواه کړی که ارمنستان او آذربایجان جګړه پای ته ونه رسوي د سیمه ایزې جګړې امکان شته. د موندنو له مخې په تازه نښتو کې 300 تنه وژل شوي دي. روحانی ویل چاته به اجازه ورنه کړي چې په بېلابېلو پلمو زموږ پولو ته ځواکونه راولیږي. په ورته مهال کې روسي ولسمشر ولادیمیر پوتین یو ځل بیا په دواړو هیوادونو غږ کړی چې وربند وکړي. هلته ویره ده چې ښایي یا د سیمه د ترهګرو په ځاله بدله شي چې وروسته به بیا روسیې ته اسان تګ راتګ کوي. ناګورنو کرباخ په نړیواله کچه د آذربایجان اړوند سیمه ده چې اوس مهال پکې ډیری ارمنیان اوسي. قرغستان کې حکومت زه ډلې پر دولتي ادارو ورننوتي او ډیری حکومتي دستګاه یې په خپل واک کې نیولی.
په دغه هیواد کې له پارلماني ناندریزو ټاکنو وروسته خلک واټونو ته راوتي او د لومړي وزیر استعفا سربیره د ټاکنو لغوه کول غواړي. قرغزستان کې سیاسي ډلو ویلي د حکومت ټول واک ترلاسه کړی او وایي پارلمان به هم منحل کړي. تېره ورځ د دغه هیواد پارلمان پریکړه وکړه چې د اپوزیسیون مشر صادر شاپاروف به د نوي لومړي وزیر په توګه ټاکي. شاپاروف ویلي په راتلونکو دوو یا دریو میاشتو کې به په اساسي قانون کې د تعدیل ترڅنګ به د ولسمشرۍ او پارلماني ټاکنو زمینه به برابروي. او رسای خبردار چې لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو له ولادیمیر پوتین سره د ایران په موضوع کې ټلیفوني خبري کړې دي. د اسرائیل لومړی وزیر نتنیاهو ورسته لاغي له خپل روسي سیال سره خبري کوي چې روسیې پر ایران د پرمختللي دفاعي سیستم خرڅلاو پریکړه کړې. تېره اونۍ ایران ته د روسیې سفیر ویلي وو که له ایران د وسلو بندیز لرې شي روسیه چمتو ده چې پر دغه هیواد S-400 پرمختللی هوایي دفاعي سیستم وپلوري. هغه زیاته کړې چې د اکتوبر له 19 نیټې وروسته به پر ایران د وسلو خرڅلاو برخه کې هیڅ ستونزه ونه لري. د ملګرو ملتونو لخوا پر ایران د وسلو لګیدلی بندیز د روانې میلادي میاشتې په 18 پای ته رسیږي. د دې وړاندې امنیت شورا وړاندیز کړی و چې یاد بندیزونه دي بیا وغځېږي. له دې سره مو د نن شپې خبرې ټولګه هم پر همدې ځای پای ته رسیږي. له پاملرنې مو ډېره مننه.